رحمان الرحیم دا پختون نیوز ڈاٹ کام لطرف عظیم حبیب خان زیم سبدلی خان اخون خیل اور راجو دا عوام پا مسائلو باندی ان شاء اللہ دا عوامی سیلاب پا ان شاء اللہ تب ہوئی نی چتا دا میری دا دندہ یا دا چکی سر چکم دا عوامی سیلابی پا دی روڈ کی نا بتوئی نی حکومت تزدہ گزارش کم کیل خبر ہے کو اجاگی نا روز پا روڈ باندو لیکن دی اکثریت دیسی کو جنم روڈ دانگو زستا زہر اس کما کہ فوجی رازی کہ فوجی منگا بند کو خب خا کہ خبر اونو شا آئین دا رد عمل دا کمیٹی بکینی اور یو نئے فیصلہ بکی انشاءاللہ تیر ورځ نن په دندای لوانای کې د بیشام شنګ د گریټ ابتدا نمخ کې د دندای خلکو احتجاجي هړتال وکړو. په دغه هړتال کې سیاسي مشرانو په کال نن د دندای مایری خلکو د سیل مینا راوتی وو او د لوانای په مقام یې مین کې اچ هر قسم ٹریفیک تپاره بند کړی وو. په دغه هړتال کې د عوامي نېشنل پارټۍ ضلعي صدر حاجي سدید الرحمن او د مایری یونین کونسل ناظم طاهر خان او د جماعت اسلامي پارټۍ مشر عزیز الرحمن پاکستان مسلم لیگ نون شاولی خان سابق اکسین وابډا مشرف خان او سابق ناظم حبیب خان او یونین کونسل دندای ناظم ګلزار خان سره سره د مایری دندای چکیسر خلقو په ګڼ شمیر کې ګډون کړی و. دندای مایری چکیسر سره سره د نورو علاقو مشرانو په متفقه تور دا فیصله وکړه کچری زموږ مطالبه په لس ورځو کې ونه منلی شوه نو موږ به د ټاکوټ پول نه واخله تر بیشام مین کې کې اچ په مکمل تور بندو. سوشل میډیا ملګرو ڈی زیاد مشکور یم چې پرون پرې سره ډوډۍ کورج کړلې دو زموږ د قوم آواز چې کوم دی اعلی وانو ته رسول دی ډېر شکریا ادا کوم. نن زموږ احتجاج چې کومه پرونې جرګې یو کړی وه چې په هغه کړی کې موږ دا فیصله کړې وه چې سبا به موږ کیکیج بندو. هغې وجه دا وه چې د شنګ سټیشن چې کوم 72 میگا واټ بجلی پیدا کوي او درې خاورې چې کوم زموږ خلک دی ځمکې چې کوم دی هغه متاثره شوي دي زموږ علاقې خلک متاثره شوی دی. په هغې بدله کې ټولې شنګ 3 میگا واټ بجلی پکار ده اپ هغې 3 میگا واټ کې زموږ 1 میگا واټ بجلی هم دې علاقې نه ده ورکړې. اوس دا شوشه پرېښې وه چې موږ د بیشام او د شنګ له چې کوم دی بجلی ورکوو دغه ګریډ سټیشن نه هغه هم زموږ وروڼه دي په هغې هم خفه کېږو نه. خو دا چونږ یوه علاقه ده یوه خاوره ده یوه علاقې خلک یو یو نصبونه دلته پاتې کېږي ټولو لحاظه موږ دا مطالبه وکړه د احتجاج په ذریعه باندې او د وزیر اعلی چې کوم سبا نه بل راتلو پروګرام و د دی سي په وینا باندې چې هغه پروګرام د احتجاج په وجه چې کوم دی هغه پاتې شو او هغوی به دې لپاره اوس طریقکار جوړوي چې د ګریډ سټیشن نه شنګ له یا بیشام له یا دندۍ له یا میرې له یا چکیسر له چې کوم بجلی ورکوي هغه به بیا وزر افتتاح کیږي. او موږ دا خبره په ډاګه کړه چې دغه افتتاح د بغیر دندۍ د میرې د چکیسر بجلی نه بغیر وشوه نو بیا به موږ چې کوم لینونه په موږ راغلي نو موږ به هغه خمبې او تارونه چې کوم دي هغو ته نقصان رسوو د هغې ټوله ذمواري چې هغه په انتظامیه وي. لهذا د ډی سی په وینا باندې موږ د پر امن احتجاج چې کوم هغه موږ منتشر کړو موږ ختم کو په دې بنیا چې د بیلۍ زموږ مطالبه چې کوم ده فی الحال هغه منله که بیا پکې سبا خبر راځي نو بیا باقي دپاره بله لامل چې هغه اختیار وشي ورېب ما ته لږ منته کې افسوس په دې منته راغی چې هغه خلکو منته زما ډېر زیات پرې هغونه ګیله ده چې کوم خلک په دې دغه کې راونوتل نن هغو رانله هغو به خپل یو دغې یو سوچ په یو دغې زه د هغه کسانو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې اوس هغو چې په کوم دې ګرمۍ کې او دغه کې خپل هغه احتجاج هغو ریکارډ کو او د انتظامیه دې طرف نه دا دغه وشوه چې سی ایم صاحب دوره ملتوي شوه. نو دا یوازې دا نه چې زموږ د لیډرانو یا د مشرانو خبرې دا د قوم د برکته ده نن چې څه وشو نو دا د هغو د وجې وشو. زه خو صوفی سره خپل قوم نه مطمئن یم دومره شارټ ټایم کې دومره ګڼ تعداد کې دې ځله راغل او دا احتجاج کامیاب شو او دا زموږ آواز چې دی اسلام آباد بار ملکونو ته سوشل میډیا په ذریعه ورسېدو او یو کامیاب احتجاج شو. زه خپل قوم ډېر زیات مشکور د شنګ ګریډ سټیشن باندې زمونږ پوره پوره حق دی مونږ ته زمونږ حقوق نه میلاویږي د هغې دپاره زه په دې روډ مې څادر غوړولی دی 15-16 کاله عمر مې دی. څوک ګاډی را خېجئ فوجي خېجئ او که پولیس خېجئ راودې خېجئ چې زه مړ شمه دا نور به مې اوچت کړي سنبال به مې کړي کم از کم د قوم دپاره خو هسې هم مرمه د پاتې خو نه یم عمر مې خپل خوړه دی. بسم الله الرحمن الرحیم زمان ما عبدالبصیر دی دندۍ اوسېدونکی یم او د احتجاج له بدینې ته راغلی وم چې د زمونږ د علاقې ته پورا دندۍ میرا او چکیسر دا زمونږ
گونڈی علاقے دی دی پورا علاقے تا د بجلی ډیر سخت تکلیف ہو. او د دین علاوہ انشاء اللہ کار خو ډیر خو شو او انشاء اللہ چې مزید بوما حقیقی په اخره کې اے سی بی شام ڈی ایس پی بی شام او ای سی چو دندای سره د کامیاب مذاکرات نه بعد ہڑتال ختم کړی شو. د کیمرې ټیم سره پښتون نیوز ډاٹ کام دندای لوانای زل شان.